جي يا لك تا زار تر سكونه گونه كي اوه ما اسم نا كاكا ما ويل سينگر ياد كم بعد كم اوره گوس بوزه تا تا بعد وخم او يا لك تا سخه دا پر دي خلق دي كري تر اولي او پس مكه گرزه كاكا سوق ميرا وستي دي سوق ترا وستي ولي دا پلمون ولا ما را وستي او كاكا اخو د دي كري سړي دي اوس خو پر دي نه دي ز خبري گما د ته معشوم نیم در سنه خبري گم د مقدر نه ول از مکه اخلي او كاكا چې کله دي کډان او چرغان غړو نو استیم نه وي او چې ساګو سکرک ته کار ویلو نو اوس پر دي شو يا لكا د ځان د ګوره دومره نام تو ځان ما جوړاوا دا فلمونو والا کار سوک دی دا بارانی خلق دی دا کلی تا مرا والا گولی همی خبر کرده دی او صبرو که ملک ما شوڑا پسیب زم چی برابر دی کی اوهو دا پا گلا بلا پشتر زکران اللہ تی وحی دا بیا ځان سره سلکه دا خود گورا گورا که اوهو کاکا ما پریگ دا بلا کار میره لار دی لار دی کم دی لار خود اللہ و بخص زبردست سره و ما سره په غاڼه کې چکی کولی او غوړه به په قلارې خوړه یاره خو څه وختونه و اوهو کاکا ویم زم کار مې دی کار مې دی په مزه وایه سر کوجه زه تا ته کوډ کارم څه نه نه کاکا ته کوڼ نه یې کوڼ خو زه یم یم چې دی لاله دې د ابسار وډبم که نه زما په خیال چې دی چېرته خیرات ته لاړ یوازې لاړ څنګه به یوازې دي ودرانا نخوانا